Money laundering نوم خو باورېدلی د بلیک منی دغه شانتي پاناما لیکس افشور کمپنیانې خو آیا تاسو ته دا پته شته چې اصل کې منی لونډرینګ څه ته وایي دغه مافیا دغه کریمینلز څنګه خپله ګنده روپۍ را اړوي صفا روپو ته زما سره جوړ اوسئ زما نوم دی صدام خان او په دې ویډیو کې به موږ ډسکس کوو چې منی لونډرینګ څه ته وایي د روپو دوه قسمونه دي چې یوې ته موږ وایو د بلیک منی کالا پیسه بل سایډ ته زموږ سره روپۍ دي د وایټ منی یعنی صفا او ګنده روپۍ اوس ګنده کمې یوې روپۍ دي کم چې په غلط کارونو کې ګټلی شوي دي لکه نشه خرڅول نشه پروموټ کول سمګلینګ کول کرپشن کول فراډ کول ډاکا اچول دغه شانتې نور هم څومره ایلیګل اکټیویټیز چې کېږي په دې کې چې کمې روپۍ دغه خلک ګټي دغه بلیک منی اوس موږ چې په کوم خپل ډیلی لایف کې کمې روپۍ استعمالو دغه ته وایي د وایټ منی د کمې چې موږ ته حساب کتاب معلوم وي بس دغه ګنده روپۍ چې دیو صفا روپو ته را اړوي دغه کوم پروسس چې دیو اختیاروي دغه ته وایي منی لونډرینګ د روپو دلایي په منی لونډرینګ کې دیو درې امپورټنټ سټیپس اختیاروي او د روپو هیراپیري او د روپو ورکول راښکاره کول کوي نو دغه درې سټیپسو له راځو چې دا کم سټیپس دي اولنی چې دی پلیسمنټ تاسو به کتلي کله چې هم یو سړی بینک ته لاړ شي تپوس کوي ستا آمدن څه دی ستا د ګټې ذریعه څه ده ستا سره په کور کې روپۍ د کم ذریعې نه پرتې دي نو ځکه تپوس کوي چې دغه روپۍ ګنده روپۍ دي او که صفا روپۍ دي په اولني سټیپ پلیسمنټ کې دیو یوه ذریعه جوړوي کمې ګنده روپۍ چې د دیو سره پرتې دي په غلط کارونو کې دیو ګټل دي نو دیو داسې یو کاروبار روان کړي چې موږ شو کو حکومت ته ادارو ته چې زموږ سره کمې روپۍ دي یا زموږ سره کم انکم دی دا زموږ سره د دغې کاروبار نه دی د دغې پراپرټۍ نه دی خو اصل کې دغه مافیا روپۍ ګټي د کرپشن نه په اولني سټیپ کې دیو دومره سټرانګ نه پاتې کېږي چې کله دیو هم حکومت په دغې غلط کار کې غلط اکټیویټیز کې راونسي نو د دیو مکمل څومره غلطې روپۍ چې دیو ګټلې دي څومره مال جایداد چې دیو جوړ کړی دی دغه مکمل ضبط کړی کېږي او د دیو سره هېڅ هم نه پاتې کېږي نو دیو یو بل سټیپ اختیاروي د ځان نور بچ کولو دپاره هغه دی لیرینګ او په لیرینګ کې اصل کې کهاني شروع کېږي چې د ملک نه دیو روپۍ بهر ته وباسي دغه ملکونه چې دي دغه صرف په انویسټمنټ باندې چلیږي او دیو دا انفارمیشن شیرینګ نه کوي چې د پاکستان دې کس دومره انویسټمنټ زموږ په دې ملک کې په دې کمپنۍ کې کړی دی پاناما لیک کیس خو به اورېدلی د نواز شریف د بچو په نوم باندې په پاناما ملک کې افشور کمپنیانې وې او دغې افشور کمپنیانې به د دیو دپاره مختلف انویسټمنټس کول په لندن کې نو د دغې د وجې نواز شریف چې دی ډسمس شو د پرایم منسټر نه اوس په کومه طریقه باندې چې دی د پاکستان نه دیو لکه پاناما کې افشور کمپنیانو کې انویسټمنټ کوي دیو نوم د خپل کمپنۍ په پاکستان کې استعمالوي وایي چې زموږ دې کمپنۍ چې دی په دې ملک کې په دې افشور کمپنۍ کې انویسټمنټ وکړو افشور کمپنۍ نور هیڅ هم نه بیلډینګ نه آفیس نه چې دی یو کاروباري خو صرف چې دی رجسټري په پیپر باندې یو رجسټر ناموي او نه دغه افشور کمپنیانې د رښتیانو څه کاروبار کوي خو د روپو اړولو راړولو دپاره صرف کمپني رجسټر کړي نو دغه شانتې په پاکستان کې چې دیو کم کاروباري کم کمپني کم بزنس چې دیو دغه استعمال کړي او د دغې په ذریعه په هر ملک کې انویسټمنټ وکړي افشور کمپنیانې او دغه افشور کمپنیانې چې دي نو مختلف نور افشور کمپنیانو کې مختلف چین اف ټرانزیکشن جوړ کړي چې مختلف انویسټمنټ یوه کمپني د یوې سره وکړي بله کمپني د بلې سره وکړي نو دا روپۍ چې دي دا ګولډ مال شي کمپنیانو ته علاوه چې دیو په هر ملک کې نور کمپنیانو کې انویسټمنټ کولی شي نو دا و لیرینګ چې دیو د روپو ټریس کولو ټریک کولو دپاره چې دی نور هم چې دی ټرانزیکشن کمپلیکس کې بهر ملک د روپیو باسي اوس درېیمی کم سټیپ چې په منی لونډرینګ کې اختیاریږي هغه دی انټیګریشن
په انټیګریشن کې اوس دغه افشور کمپنیانې دا کوشش کوي چې چا چې انویسټمنټ کړی دی دوی سره نو چې دغه روپۍ واپس دته اویلیبل شي چې په کوم ملک کې غواړي، په کوم ځای کې غواړي، د چا په نوم چې غواړي، په کوم کمپنۍ کې غواړي، نوي کمپنۍ کې غواړي، چې په کوم فارم کې غواړي نو هغه چې دی دغه کس ته واپس په انټیګریشن کې میلاویږي. حکومت ته چې دی دا پته بیا نه لګي چې دا واپس چې کوم روپۍ پاکستان ته راغله نو دا د چا ده او دغلته بیا دغه کریمینل دغه مافیا دوباره دغه روپۍ استعمالوي. اوس خبره شروع شوه د ایلیګل روپو ګټلو نه او بیا افشور کمپنیانو ته بیا چې دی واپس دغه روپۍ دغه کس ته میلاو شي نو دې ته وایي منی لونډرینګ. یو داسې پروسس چې په دې کې ایلیګل روپۍ کوم چې په غلط کارونو کې ګټلی شوي دي، کومې چې د حکومت نه پټې دي او په فزیکل فارم کې دي اړی راړی یا بهر ته د ملک نه وباسي بیا چې دی ملک ته راړی نو دغې ته وایي منی لونډرینګ. دا ډېر یو غلط کار دی او د غلط کار همیشه غلط انجام وي. په آخره کې چې دی هر څه د دیو نه ضبط کړی شي. مختلف سزاګانې، ریمانډونه او هر څه چې دی په دې کې سزاګانې په دې وخیږي. نو دا یو جسټ انفارمیشن ویډیو وه چې منی لونډرینګ اصل کې کم پروسس دی. جسټ فار ایجوکیشن پرپز. That's it. الله حافظ.